بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې وکړي تر دې دمه بیا هم روغ جوړ خوشاله د خبرونې سره اوسې ګران لیدونکو همدا غړی تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري محترم لیدونکو د خبرونې نننۍ موضوع مو یو ځل بیا د تعلیم علم زده کړې اهمیت او ارزښت ځانګړی شوی او خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه ده د پوهنتون استاد استاد محمد عارف مدنی صاحب را سره د کور دی ودان وی چې لزان سره لرو تاسو درن لیدونکو هم کولای شئ د خبرونه سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن مدنی صاحب څخه ترلاسه کړئ استاد خراغلا سټوډیو مو شیر کول راشي مننه اسیر صاحب زه هم په خپل وار سره نیکی هیلي سلامونه احترامات تاسو ته د شمشاد نړیوال تلویزیون ټول اوریدونکو اوریدونکو ته وړاندې کوم وعلیکم السلام استاد رازو پښتنې خو فراخه موضوع ده او ډېری برخې لري لومړی که د مقدمه په شکل په دې رڼا واچوي چې خپله د زده کړو اهمیت ارزښت د شریعت له مخې څومره دی بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین سیرت صاحب کله چې موږ وایو چې د زده کړې اهمیت څومره دی شاید منګه د یو داسې څه په اړه باندې خبرې کو چې د هغې اهمیت زموږ الفاظ نشي بیانولی موږ هغې ته مناسب الفاظ ونه لرو او د یو داسې څه اهمیت بیانوو چې د هغې د اهمیت باره کې اصلا اختلاف نشته سره نه بلې مناسب داسې دی ولې بیا هم څنګه چې موږ تاسو په نصوصو کې لرو په اسلامي تاریخ کې لرو هغې ته باید اشاره وشي سیرت صاحب زده کړه او تعلیم د اسلام د سپېڅلي دین له نظره د انسان په تاریخ کې د بشریت په تاریخ کې تر ټولو لومړنی ضرورت ده اوس ته به وایه چې څنګه کله چې الله تعالی لومړنی بشر ابوالبشر آدم علیه السلام پیدا کړ او هلته ملایکو ته مخکې دینه چې امر د سجدې وشي لومړنی کار څه و الله فرمایي وعلم آدم الاسماء ما آدم علیه السلام ته تعلیم ورکړه علم مې ورته وښود دومره مهم دی دومره مهم دی چې دا هر څه نه مخکې اول د علم خبره شي آدم علیه السلام چې په کوم وخت کې یا په ټوله کې انساني ټولنه چې څه ته ضرورت لري څه ته اړتیا لري هغه الله ورته وښودل بلې او بیا یې ملایکو ته وویلې چې اوس دا څه چې تاسو ته ښودلی کېږي د دې په اړه معلومات لري د دې علم تاسو سره شته هغې وی الله پاکي د تا لاره موږ خو په دې نه پوهیو بیا آدم علیه السلام ته ووی بس آدم علیه السلام ټول ورته بیان کړل د ټولو په اړه ورته علم چې کله برتری د آدم علیه السلام د علم له برکته په ملایکو باندې ثابته شوه بلې نو الله ورته وی چې وده ته سجده وکوي اوس دته تر تاسو لوړ دی تاسو دا ډېر لوړ دی دا یوه خبره دا د اولنی پیغمبر خبره مابین ته خو نه شو راتللی خو ډېره اوږده خبره ده آخري پیغمبر ته به راشو زموږ پیغمبر جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې لومړنی وحی چې راغله لومړنی حکم چې راغی آسماني لومړنی حکم لومړنی آیاتونه هغه د څه په باره کې و آیا په داسې ټولنه کې چې هلته بتپرستي وه د بتپرستۍ په باره کې و د مونځ په باره کې و د روژې په باره کې و د زکات په باره کې و د څه شي په باره کې و نه نه یو څه هم نه و په هغې کې د علم او د قلم یادونه زموږ هیوادوال په دې باید پوه شي چې لومړني پنځه آیتونه چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل شول د سوره علق هغه علم و قلم و بسم الله الرحمن الرحیم اقرا باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم دلته الله د علم د قلم یادوري کړي تر دې پورته به موږ څه الفاظ ولرو چې د اسلامي شریعت لومړنی حکم لومړنی وحی هغه د علم او د قلم یادوري کوي معلومیږي چې دا د انساني ټولنې
تر ټول اړتیا او تر ټول ضرورتونو نه لمړنۍ مهم او ډیر بارزخته ضرورت دی انساني ټولنې ته. بل خبره دا د سیرت سیب شي انسان د علم او د زده کړې پرته اصلا قدم نشي خودلای، ځکه موږ یو قاعده لرو چې هر عمل هغه تقاضا د سبق علم کوي. اول به په یو څه باندې علم راوړي بیا به یې کوي. نو که د یو شي باره کې تا ته علم نه وي عمل پرې څنګه کوي؟ هیڅ امکان نه لري، هیڅ امکان نه لري. نو ځکه له علم پرته زه به داسې وایم چې اصلا ژوند ممکن نه ده، دنیا ممکن نه ده، آخرت ممکن نه ده. مننه استاد، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمت اللہ مہربانی جناب مفتی صاحب محترم نے زمادہ پختنا دوئی هغه گناہ چې اول په آسمان کې او بیا په لومړي ځل په ځمکه کې وشو، د آسمان گناہ او د ځمکه گناہ علتونه څه شی دي او څرنګه مې سره راغی؟ او بله پوښتنه مې ده چې د تهجد لمونځ د شپې په څو بجو کې باید ادا شي، یعنی فضیلت په کوم په څو بجو کې ډېر دی؟ دغه اړه که مفتی صاحب موږ ته معلومات راکړي. بله پوښتنه خو نه لرئ؟ سمه ده، خبرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکوي. از استاد د علم حاصلولو حکم ته راځو چې په شریعت کې حکم څه شی ده؟ کله چې موږ د اصولو قاعدې ته راځو هلته د اصولو قاعده دا ده چې د امر صیغه هغه په څو معنی راځي، خو لومړنۍ معنا یې چې قرینه خارجي موجوده نه وي هغه تقاضا د وجوب کوي. بله، موجب د امر د صیغې وجوب ده. کله چې الله تعالی د یو څه په اړه باندې امر کوي دا معنا چې دا واجب ده. بله، کله چې الله تعالی د یو څه یادونه موږ ته په قرآن کریم کې کوي او پیغمبر موږ ته په حدیثو کې امر کوي او موږ ته وایي چې زده کړه فرض ده، نو دا امر ده. که زده کړه چا نه کړي یو فرض پرېښي، یو عظیم شان فرض پرېښي. بیا موږ دا تقسیمو هغه فرض عین او فرض کفایي ته، چې تر کوم حده پورې فرض عین دی زده کړه او تر کوم حده پورې فرض کفایي دی. نو د علم زده کړه فرض ده. که شرعي علوم ته راسو نو شرعي علوم هغه د فرض عین په اندازه باندې هغه خو چې څومره ته چا ضرورت هغه فرض عین ده په هر چا باندې. بله، هر انسان چې کوم کار کوي غیر د عبادتونه، کوم عمل، کوم حرفه یا کوم هغه وظیفه چې دی لري د هغې په باره کې زده کړه باندې فرض عین ده او نور ورباندې فرض کفایي ده او عبادت خو طبعا درباندې فرض عین دی چې یاد یې کړي چې د الله عبادت څنګه کېږي، د الله اوامر څه دي، یعنی حلال و حرام لاقل. د دین اخوا ته زده کړه یوازې شرعي علوم زده کړه دا زده کړه نه، دا علم نه دی یوازې. هر هغه رشته، هر هغه فن چې اسلامي ټولنه هغې ته ضرورت لري، حق هم فرض ده، حق هم علم ده، هغه هم علم ده. د دې وجې نه د هندوستان مشهور عالم چې 50 د پاسه زر کتابه یې لیکلي او هغې ته موږ حکیم الامت و مجدد ملت وایو، مولانا اشرف علي تانوي رحمه الله، هغه وایي چې حتی انګلیسي زده کول هم دا فرض دی، یعنی فرض کفایي دی، ځکه چې په یو ټولنه کې په یو ژبه څوک پوه نه شي او دې ته موږ سخت ضرورت ولرو. او ته ښه عالم هم او ته ښه عالم هم وي، نو ټول مسلمانان د یو مشکل سره مخامخ کیږي. په مجموع کې د فقهاو دا فتوا ده چې هر هغه رشته، هر هغه فن چې په نشتون سره اسلامي ټولنه، انساني ټولنه د یو ناورین سره مخامخ کیږي، د یو مشکل سره مخامخ کیږي، دا غي زده کول فرض دی. اکه اره رشته استاد، دا چې حکم فرض شو د علم د حاصلولو او حتی عصري علوم چې د انسانیت او په تیره بیا د مسلمانانو ضرورت وي ورسره شریک دی په حکم کې، راځو اوس دې ته چې دا یوازې په نارینه فرض دی. ښه، علم دا نعمت دی، علم دا د الله امر دی. بله،
علم د انساني ټولنې ضرورت دی، علم زمنګ روح دی، علم زمنګ روان دی، علم زمنګ عمل دی، ځکه د علم نفرت عمل نکی، چې علم نبی سامل نکی، چې علم نبی عبادت نکی. بله خا چې دا سیدا نو کنارینا علم ولری زده کړه ولری نو هغه به نه تنها چې دنیوي چارې خې مختبوزی ګټه به نارینه او خزینه او ترسیږي، او که په شرعي علوم باندې پوی وي نو اخروی چارې به هم نارینه او خزینه او ته وخی نو آخرت به هم خوشي، او که یوه خزینه د هغې علم نه زده زده یې نه دنیوي هم زده نه وي اخروی هم زده نه وي. اول خو دا تقسیم صحیح نه دی، وروسته به دې ته راشو. خا نو دغه ښځه خو بیا نه دنیوي کارونه صحیح کوای شي نه اخروی، نه اخروی. خا دا دنیا خو یې پرېږده، اخروی ته بیا راشه. یو مسلمان ښځه حلال حرام نه پیژني، یو مسلمان عقیده باید څنګه وي دا نه پوهېږي، په دې نه پوهېږي. لکه په افغانستان کې همداسې ده، همداسې ده. په افغانستان کې زه به داسې وایم چې 50% ښځې اسلامي عقیده باندې نه پوهېږي چې څه ته وایي. نو دا د چا د لاسه؟ خا خو چې نه پوهېږي نو الله به په عذابوي که نه؟ نو الله به داسې څوک په عذاب کوي، داسې چاته به الله عذاب ورکړي چې هغې ته ښودنه نه ده کړې. آیا دا عدالت دی؟ نه. الله بیا عدالتي کوي؟ نه. الله وایي وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، زه چاته خو عذاب نه ورکوم تر څو چې هغې ته پیغمبر، هغې ته کتاب لارښوونه ونه کړم. نو معلومیږي دا چې الله چې ښځې ته م عذاب ورکوي، نارینه ته م عذاب ورکوي، په دې وجه چې الله ورته یو څه ښودلي وو خو دوی زده کړي نه دي. نو یو بیچاره ښځه چې وایي الله په ما علم فرض و یا فرض نه و، که فرض نه ولې ماته عذاب راکوي؟ بلې. او که فرض و څه خو د دې نه خبره نه یم، موږ ته خو په دنیا کې خلک وایي چې نه تاسو زده کړه مه کوئ، نارینه دې وکړي تاسو یې مه کوئ، داسې موجودات هم په دې نړۍ کې وو. نو یا الله موږ ته څنګه عذاب راکوې؟ ته خو عادل ذات یې الله، د الله نه داسې توقع کیدای شي نه. نو دا ډېره مهمه خبره، ډېره ښکاره خبره ده چې د شریعت له مخې زده کړه په نارینه او په ښځینه په دواړو فرض ده. او که وخت وي زه به دلایلو ته هم راشم، تفصیل ترې راځو. خو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. الو وروره، زما دغه یوه لور ده، پروسږ کال یې د کوره راویستله، بس کلي یې تلله، ویشاړله، څلور کلي مهر زما د وي، هغه مهر دې نه خو سر په چلو په هنر باندې زما د وي وموهله، دې نه یې واخېستله. بیا مېړه چې راغی مېړه یې ما ته سینه ډبوله را ډبوله چې دا خو زه ورته اخلم او خیر دې دا وغه. اوس چې وخت کې راغی بېرته هغه کلي چلو هنر وکړو، دوی لاندې لاس کسی وتلی مهر ورکوي او بېرته دا لک وي هملته ځان سره ځان سره یې وړي. اوس دا لک چې دی اوس دا لور مې چاري چاري دا وایي چې بېخي زه مانه زما زما څلور کلي مهر دې راشي او بیا زه ځمه. اوس مونږ څه وکړو؟ څه خبره یې مهوره سمه ده خبرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکوي مخې ته خام. استاد راځو دلایل د زنانه او د تعلیم لپاره. جناب سیرت صاحب په مجموع کې بداسې وایي چې قرآن کریم په هغې کې الله تعالی فرمایي چې په سوره اولی اولنۍ سورت یا اولنۍ وحی چې په پیغمبر باندې راغلی ده هلته راځي اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله وي ما د قلم په واسطه انسان ته علم وخوده. نو دلته د انسان ټکی راغلی، مگر ښځینه انسان نه دی، دلته خو انسان ټکی راغلی. بله نارینه انسان دی، ښځه انسان نه ده، طبعا انسان ده. په اسلامي شریعت کې دا نشته چې دا اول نمبر انسان دا دویم نمبر انسان ده، دا اصلي انسان دا فرین نه، دواړه یو شان انسانان دي. بله نو الله وایي چې دغه نعمت د علم ما انسان ته د قلم په واسطه ښودلی، خو نو انسان کې خو نارینه او ښځینه دواړه شامل دي. نو زه ورته کوم په کوم دلیل وباسو؟ دا یوه خبره. بله دا ده چې الله تعالی په قرآن کریم کې بل ځای کې فرمایي قل هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون. ای پیغمبره، دې خلکو ته ووایه هغه کسان چې پوهېږي او هغه کسان چې نه پوهېږي، ای دواړه برابر دي؟ د استفهام انکاري ده، یعنی هر کس برابر نه وي. دلته مطلق ذکر شوی چې پوهېږي او که نه پوهېږي، دلته د نارینه او د ښځینه او ټکو خو نه ده شوی. بلې عموم د آیات کې نارینه او ښځینه دواړه، هغه ښځه چې پوهېږي هغه ښځه چې نه پوهېږي، هرګز برابر نه دي. هغه نارینه چې پوهېږي هغه ښځینه چې نارینه چې نه پوهېږي، هېڅکله سره برابر نه دي. نو په عموم کې دا هم شامل ده.
او د قشان الله تعالی په قران کریم کې فرمایي والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یامرون بالمعروف وینهون عن المنکر. مؤمنان نارینه او ښځینه دا یو د بل دوستان دي. کار یې څه دی؟ الله فرمایي چې نارینه او ښځینه ټول خلکو ته به په نیکو کارونو امر کوي او د بدو نه به منع کوي. دلته دا معروف چې کوي معذف چې دي نارینه هونه دي یاد کړي او دلته سره بلکې دواړه شریک دي. دلته سفاره غلي المؤمنون والمؤمنات نارینه مؤمنان او ښځینه مؤمنانې. الله فرمایي دا یو د بل دوستان دي مؤمنان، یو د بل دوستان دي نارینه او ښځینه. خا د دوی وظیفه څه ده؟ دوی وظیفه دا ده چې دوی به خلکو ته په نیکو عمل کوي او د بدو نه به منع کوي. نو دلته ګوره نارینه او ښځینه دواړه ذکر شوي. اوس سوال دا دی چې نارینه او ښځینه خو دواړه ذکر شوي، نارینه خو یې پوهېږي زه به خلکو ته امر بالمعروف و نهی عن المنکر وکړم، خو اوس ښځینه چې پوهېږي نه څه به وایي؟ پارسی کې وایي چې خوفته را خوفته کوي کنه بیدار. بله یو د بلو د بیدار وایي چې څه نو معلومیږي چې ښځه به لومړی زده کوي بیا به خلکو ته ښیي، بیا به خلکو ته ښیي. ښځه دې دا احکام زده کړي، علم دې زده کړي او بیا دې ښځینه ته ورسوي خلکو ته، نورو ښځو ته د معروف امر وکړي او د ناروانه دې منع کړي. او چې زده یې نه وي دا خو امکان نه لري چې څه زده یې بلته څه وکړي. دغه شان سیرت صاحب یو ښځه د پیغمبر اسلام په زمانه کې شفا بنت عبدالله هغه وایي یو ورځ زه د ام المؤمنین حفصه رضی الله عنها سره ناسته وم چې رسول الله مبارک راغی. وایي ما ته وایي چې د عبدالله لورې دی څنګه چې دی حفصې ته کتابت ښودلی ده دې ته خو هغه د میږیانو دمه موخه یې کنه. تو دې حدیث ته ګوره وایي چې څنګه چې کتابت دې ورته ښودلی نوشته لیکله نوشته دا دې ورته ښودلی نو هغه د میږیانو دمه ورته وښیه. نو دا صحیح حدیث ده. دې نه معلومیږي چې ام المؤمنین حفصه رضی الله عنها دې د شفا بنت عبدالله نه لیکل لوستل یاد کړي وو. دا صحیح حدیث دی. دا یوه بله دا ده چې په مجموع کې چې موږ روایتو ته راځو هلته حدیث کې چې راځي طلب العلم فریضتن علی کل مسلم، هر مسلمان علم فرض ده. هغه مسلمتین ټکی په صحیح روایتو کې نشته خو دلته صرف مسلمان ذکر شوی. نو په عموم د آیت کې خو نارینه او ښځینه دواړه شامل دي، دواړه په دې کې شامل دي چې دا ورباندې فرض دی. نو دلته داسې کوم دلیل چې هغه د ښځو د زده کړې معنی وي په شرط کې نشته. یو خبره ډیره مهمه ده، زمونږ ځینې خلک سیرت صاحب شاید د هغوی نسبت علم ته هم شوی وي، اما غوی شارګان د حدیثو ذخیره نه خبر نه دي. بله یو شمیر حدیثی روایت به تاته پیش کی چې د حدیثو کې راځي چې خود ته کتابت یا لیک لوس مخه یي. ما یو ځای کې دې باره کې مقالم لیکلې، دا ټول حدیث موضوع دي، ټول دروغ دي. یو حدیث داسې نشته چې هغه دا ثابت کی چې خزه دې لیک لوس نه زده کی. مثلا یو روایت دا ده چې تاسو خود ته صورت نور وخه کتابت ورته مخه یي، دا روایت ټول دروغ دي. یو صحیح روایت په دې اړه موجود نه دی. بل خبره دا ده چې دلته منګه په اسلامي تاریخ کې په ازواج مطهرات دې ټولو کتابت زده او ټولو علم زده و، بله مګر پیغمبر نه وای چې تاسو نیم علم د حمیره نه دی عائشه صدیقینه زده کوي. بله نو دوی کوم زده کړی و؟ خبره د دې راځي چې بهترینه وسیله د علم د نقل و انتقال د پاره قلم دی، چې قلم زده نه دی چې څنګه به علم انتقال کی. سیرت صاحب د محدثینو په ډله کې یو لوی د حدیثو استاد چې دا هغه ښځه ده کریمه بنت احمد بخاری چې په څو نسخو موږ ته رارسېدلې په څو روایاتو چې دا الله د کتاب د روسه صحیح طریقې صحیح ترین کتاب ده. بله یو نسخه د هغې دا ښځه نقل کوي، د دې په روایت نقل شوی د امام بخاری شاګرد ده او د حدیثو لویه ذخیره د دې په واسطه موږ ته نقل شوی. دې چې کوم داسې دلیل شته؟ آخري خبره سوال دا پیدا کیږي چې هغه خو به ټول دینی علوم وو، دا سوال به تا سره وي. نو تاسو عصري علوم د کوم ځای نه ورباندې یادوئ؟ دا خو په شریعت کې نشته. موږ وایو چې جناب اول خو دا تقسیم چې دا عصري علوم دي دا شرعي علوم دي داسې نه دی. د علومو ټولو علوم ایجاد مسلمانانو کړی. بله موږ باید اسلامي تمدن مطالعه کړو. که تاسو ساينس کوئ، که تاسو جغرافیه کوئ، که تاسو ریاضي علوم کوئ، که تاسو علم طب خی، کوم علم چې تاسو نوم واخلئ د دې ټولو ایجاد مسلمانانو کړی دی.
نو دا ټول په شرط کې جواز لري. بله، د دې په نشتون کې یو لوی مصیبت را مخته کیدلی شي. ها، صرف د نیت پورې اړه ده. زه به داسې وایم سیرت صاحب، که زه شرعي علوم زده کوم، شرعي علوم، او زما هدف دای چې زه چیرته ور باندې وظیفه واخلم او ځان پې مالدار رکم، سر مال پې وګټم، زما دغه شرعي علوم د الله په نزد هېڅ ارزش نه لري. انما الاعمال بالنیات. که یو زما ډاکټر صاحب، زما یو انجینیر صاحب، هغه په دې نیت دا زده کړي چې زه په دې سره د اسلامي ټولنې خدمت وکم، اسلامي ټولنه خو تکیفه کم، د کافرو د احتیاج نه او د ګدایۍ نه اخلاص کم، زمونږ د خلکو چې سر په درد شي یا چې دی نو دسې روان یا داسې روان، زمونږ پیسې، زمونږ سرمایه نورو ځای ته ځي. نو دغه انجینیر صاحب، دغه ډاکټر صاحب، د دې ثواب د شرعي علومو په شان ده، ځکه چې د اسلامي ټولنې د خدمت دپاره یې کړی دی. نو هدف د نیت دی. نو دغه تقسیم د شرعي علومو، د غیر شرعي علومو داسې نه دی. ها، درسته چې هغه مستقیما وحی ده او ډېر مقدس دی، اما که نیت پکې صحیح نه شي په هغه کې هېڅ فایده نشته. ولې دغه انساني علوم چې دي، دغه طبیعي علوم، که دي کې موږ صحیح نیت وکړو دا په عبادت بدلېدای شي. پیغمبر وایي چې حتی که څوک خوراک کوي دا هم په عبادت باندې بدلېدای شي. د ابو موسی اشعري روایت په دې باره کې ډېر مشهور. مننه استاد. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. محمد صادق زمو غاوري. السلام علیکم مدني صاحب. وعليكم السلام. ستړی مې شمې رباني پښتنه وکي. ځوانه و سه سلامات دې پښتنه مې درلوده دې مدني صاحب. مهرباني ورور. اول مې دا پښتنه کړه دغه ګیره ته تورول یا رښتیا تورول دا څه ګناه لري؟ ځوانه پښتنه دا چې دا کله څوک مړ شي هغه بل هغه مړي سر ته ورځي ورته وایي چې تاسې په بلاني باندې مې سلامونه وایه. استاد په دې اړه معلومات درکې. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. استاد راځو، دا چې ډېر دلایل تاسو وړاندې کړه، دلایل هم ټول الحمدلله شرعي وو، د زنانه او د تعلیم په حق لم معلومه دا شو چې لازمي دی، باید وي. راځو تاسو، موږ او تاسو الحمدلله بیا افغاني ټولنه واقعا سوچه او اسلامي ټولنه ده، خو کله ناکله که دغه خبره کیږي د زنانه او د درسونو د دوی د تعلیم له پخوا نه، البته استاد زموږ استاذ ټولنه کې یو اندازه حساسیتونه را پیدا کیږي، هغه که د دولت په سطحه یا هغه که د کلي په سطحه یا هغه که د کورنیو په سطحه، خصوصا زموږ په اطرافونو کې، اوس خو الحمدلله دا څه مدرسې د اوناسو جوړې شوې دي، څه وخت مخکې دغه هم نه وي، دغه حساسیتونه را پیدا کیږي. متاسفانه چې په ډېرو ځایونو کې علما هم پې چپ دي، دغه غږ یې نه دی کړی چې دغه خلک حق لري، ځکه یو سړی زوی دپاره ډېر مصارف کوي، په ښه کورسونو کې داخله یې، ښه مکتب کې، ښه مدرسه ورته ګوري، خو دې طرف ته لږ مصرف هم په دې قشر باندې نشته دی. د دغې حساسیتونو بیا علتونه څه دي؟ جناب سیرت صاحب، ما ته به اجازه راکړه چې زه تفصیلي خبره وکړم. لومړۍ خبره خو دا ده چې پخوا به دا سیاستونه وو یا نه وو، کم و یا زیات و، کله چې اسلامي امارت منځته راغی نو دلته ډېر زیات تبلیغات خلکو کول. تاسو پوهیږئ کې چې زه آزادې خبرې کوم، د اسلامي امارت غړی نه یم، رسمي غړی نه یم، ولې حقایق باید وویل شي. ما پخوا هم دا خبره کوله چې ګورئ، په اسلام کې د تعلیم مخالفت هیڅوک نشي کولی، که اسلامي امارت داسې فکر نه لري او که داسې فکر خدای ناکاسته کله ولري، اول یې موږ مخالفت کوو. خوشبختانه تېره ورځ اعلان هم کړی چې راتلونکي کې به، اما تبلیغات دومره زیات شوي وو په دې کې د نړیوالو قوتونو لاس وو، او داسې ښیي چې یعنی اسلام یعنی د تعلیم خلاف. بله،
غربي قدرتونه داسې فکر کې اسلام قیاس کوي په عیسویت باندې قرونی استاد تاسو مطالعه کوي سیرت صاحب التا ټول د تعلیم او د پیشرف مخه کلیسانی ولې و بله ولی کلیس دین او دولت هغه جدا شو په عیسویت کې وجه دا و چې کلیسا د پیشرف او د علوم مخالفت کو نو بل اخر نتیجه دا شو چې عیسویت په کلیسا کې پاتې شو او دولت یې کاملا جدا شو بله هغه داسې فکر کوي په داسې حال کې چې اسلام سپیشل دین داسې نه ده حتی تبلیغات تر دې حد پورې شي وو چې اسلامي مارد غړي ځینې پیغلې جنکۍ هغه په زور واده کوي دا تر پرونو پورې دا خبر نشر کېده همداسې وو ما وایي چې ګوره دا خبرې مه کوئ په اسلامي ټولنه کې په افغاني ټولنه کې چې هر څوک وي بې ځایه تبلیغات ناوړه تبلیغاتو پسې مه ځئ دا خبرې بې ځایه دي او هېڅکله مخالفت نه کوي دا ټولې خبرې دروغ دي تاسو وکړه چې اوسه پورې داسې کوم مثال چاپ شنه که چې چورته کومه ښځه په زور نکاح شوې وي اما متاسفانه چې داسې ډېر مثالونه یې داسې ډېر تبلیغات شوي په دې باره کې مین جمله د خویندو د تعلیم موضوع وه چې دا خبر پخوانه ما کړې وه اما یو تعداد خودغرضه کړی هغه دې خبرې ته لمن وایي چې نه داسې نه ده بلاخره الحمدلله هغه ما چې څه ویلې هغه خبره نن ثابته شوله چې اسلامي امارت هم اعلان کړی چې هغه ښوونځي پوهنتونونه چې هغه بند دي هغه به انقریب د ژمي په ختمېدو باندې شروع شي نه تنها چې مکاتب بند دي مدرسې هم بندې دي خبره یې سیره صاحب اما پارسی کې چې وایي چې خوی بد را بهانه بسیار کوم خلک چې دښمني لري بد نیت لري هغه تل بانې لټوي اول خدا ده چې د څو ورځې وروسته د اسلامي امارت د راتګ نه خصوصي پوهنتونونه او خصوصي مکتبونه آیا ټول شروع نه دي بلې زه پوهنتون کې استاد نه یم بلې یې ناسو ته درس نه ورکوم بلې نو چې پابندي ورباندې لګوله اول نه یې ولې پابندي نه کوو چې نه یې منه اول نه یې ولې نه منه کوو خو دا هغه بد نیت دی هغه دښمني ده چې څوک یې لري چا سره نو چا سره چې بدبین وي د هغې روح کار هم نه ته بد ښکاري نو دغه تبلیغات دي او په دې باید زموږ ولس غلط نه شي او بالاخره د ولس هغه انتظار هم چې و هغه پایته رسېدو ته نږدې شوی یا د یو تعداد مشکلاتو په اساس باندې و هغه مشکل انشاءالله چې حل کېدو والا دی البته یو سوال ما سره دا دی چې ځینې خلک وایي چې موږ د اسلامي امارت په وعدو باندې باور نه لرو دا خبره ما ډېر ځوروي د دې وجه نه چې باور ولې نه لري زه چې نماینده نه یم نو زما د اسلامي امارت د چارواکو نه غوښتنه دا ده چې دې مشکل د خلکو ته ځواب ووایي چې آیا ولی دلیل څه دی ولې ستاسو په خبرو خلک باور نه کوي دلایل څه دي دې ته باید ځواب وویل شي چې دا ناباوري له منځه لاړه شي راغلو ستاسو خبرې ته چې ولې زموږ په ټولنه کې د ناسو د تعلیم سره یو تعداد خلک اساسیت ښیي نو سیرت صاحب په انساني ټولنه کې د طبیعتونه مختلف دي هیڅ ټولنه داسې نشته چې هلته موافق او مخالف خلک نه وي د هر څه باره کې مختلف طبیعتونه شته یو بخش هم دا ده حتی ستاسو خبره چې یو تعداد خلک چې د هغوی نسبت علمي دین ته کیږي یعنی خلک ورته مولوی صاحب وایي هم مخالفت به یې کړی وي بله زما له نظره د دې دوه دلیله کېدای شي سیرت صاحب لومړنی دلیل یې دا دی چې د علم کمبود چې کوم خلک هغه په شریعت باندې صحیح نه پوهیږي نو هغوی فکر کوي چې دا دین یوازې په نارینه و باندې فرض دی زده کړه یوازې په نارینه و فرض ده او په ښځینه و فرض نه ده دا یوه خبره علما خو پوهیږي همدې ته راځم از څوک چې درته وایم چې هغه علم ته نسبت کې هغه عالم نه دی واقعي عالم هیڅ کله هم د ناسو د تعلیم سره مخالفت نه دی کړی او کوي نه کوی نه شي که زمینه یې ورته برابره نه کړي په هغه ځای کې څوک چې علم لري یوازې دا به نه یادوم چې زموږ علما څوک چې علم لري او زمینه ورته مساعده نه کړي د هر علاقې د خپل فرهنګ او رواج سره برابر داسې نه چې بس هم څه خوشې کوو زه چې هر چېرته ځي نه خو هر سړی په دې باندې پوهیږي چې څه باید وکړي که ورته برابره نه کړي مجرم دی بالکل دا خبره ما پخوا هم په ځینو نورو رسنیو کې کړې زموږ هغه یو تعداد علما چې هغوی د زده کړې او د علم حق یوازې نارینه وو ته ورکوي او د ښځو د پاره د زده کړې خبره نه ده کړې مطلق د زده کړو خبره او دې ته خلک ترغیب کړي نه دي دا د شریعت دا حکم بیان کړی نه دی دوی به د الله په نسبت مجرم وي دوی به الله ته ځواب ورکوي دې باره کې به دوی پوښتنه کیږي ځکه الله تعالی هیڅکله یو بې خبره انسان ته عذاب نه ورکوي
چې دته یو چا د دین تحریف شوی برخه وړاندې کړی وي دته په جزا ورکول کې دې خبره. البته ځینې خلک چې ما وی چې د علم د قلت په وجه د مخالفت کوي، یو وجه خدا ده چې نه پوهیږي، یا دا چې په دینی علومو باندې خو یو څه ناسه پوهیږي، خو په دین نه پوهیږي چې دغه اصلي علوم چې دی ورته وایي. زه دا دې سلام موافق نه یم، دا ورته ناروا ښکاري. ا بیچاره د اسلامي تاریخ نه خبر نه دی، فکر کوي چې دا یو اضافي شی دی، دا په شریعت کې به ضرور نه وي. بعضې ټول نه یادو، ډېر کم بعضې د عامو خلکو ته دلیل مثال وړاندې کوي چې وایي الله فرمایي چې وقرن فی بیوتکن. تیر ورځ د همدغه تفسیر درس کې دا آیت راغی، دغه دوستان به اوس شاید د خپرونه ګوري به اوري چې دغه آیت په ترجمه کې موږ د تفسیر درس کې همدې آیت ته رسیدلی یو. همدا خبره راغله وش الله وایي چې وقرن فی بیوتکن، بالکل صحیح ده چې قرن فی بیوتکن، خو یعنی همدا چې یعنی د قرآن د زده کړې دپاره، د کتابت د زده کړې دپاره، د دین د زده کړې دپاره به قرن فی بیوتکن په کور کې به اوسېږي که نه؟ ستا د رور وادی دا خپل مېرمن خپل خور لور والله شي وړي، بیا د قرن فی بیوتکن آیات نه مانی، ډاکټر لې وړي دلته بیا دا آیات نشته، ده خپل خپلوانو کرې وړي دلته بیا دا آیات نشته. حتی په کلو باندو کې سیرت صاحب ته پی خبره خزي خلق خپل خزي هغه پټو ته باغونو ته وړل ته پی کار کوي، وان ته دا عادي ده، ډیر زینو کې عادي ده. دا قرن فی بیوتکن نه کوم ځای کې شو، دا خو د شیشو لکه د کورونا موضوع چې کورونا ټوله راوړه، د تعلیم او د پونتونو د مکتب او د مدرسې پورې ون خلاواله چې دا به بند وي، دا به بند وي، نور ارسه دي خلاص. دا خو تاسو یو موضوع ده، قرن فی بیوتکن مطلب دا ده چې الله اور پسیخ د دې تفسیر کې کړه، ولا تبرجنا تبرج الجاهلیه الاولى، که به هر وزي د ضرورت په خاطر باندې نو د جاهلیت د زمانه پسیر به بربندې نه وزي. اوس هغه ستاسو دوی خبره تر اعظم لومړی خدا دلیل چې علم کم یا په دین پوهېدل چې دا ټول علوم ضرور دي. دویم دلیل دا و چې کوم خلک چې هغوی د تعلیم په نوم، کومې خویندې د تعلیم په نوم د کور نه بهر وتلې، متاسفانه په هغوی کې ډېره کمه فیصدي اسلامي اصول مراد کول، هغه بې حجاب تلې، هغه بربنډې تللې، هغوی آرایش کده آرایش به یې کوو، ډول سینګار به یې کوو، بیا به تللې چې دا د اسلامي شریعت په هیڅ کتاب کې هم نشته. چې پوښتنه ترې وکړي چې وخورې دا ولې وایي، چې ولې خو مولوي صاحب خو طلب العلم فریضتون کنه، خا نو دا حجاب خو څه شی دا فریضتون شته که نشته؟ نه، د اسلام د حکم نه سو استفاده، طلب العلم فریضتون مني خو حجاب نه مني. نو صحیح ده، فرق خو دا حجاب خو موږ کنه، چې تاسو خو پښتو کې متل لوي چې غوږې ګټه سره بیله، نو ته د اسلام دا یو حکم رانیسي چې طلب العلم فریضتون، او خپل عزت او عفت دې په خطر کې دی. بله، زرګونه ځوانان دي هغه په ګناه کې مبتلا، که تا خو د شیطان نماینده ځان نه جوړ کړی دی، نو اصلي علت یې دا و. زه په دې سل فیصده باور یم اسلامي امارات ته دې الله تعالی توفیق ورکړي، او انشاءالله ورکوي به، چې دوی خویندو ته د تعلیم سالمه زمینه برابره کړي. زه اوس اطمینان ورکوم چې په ټول افغانستان کې به یو کور هم داسې پاتې نه شي چې خپله خور لور هغه د درس نه منه کړي، ځکه اسلامي امارات د اسلامي اصولو مطابق لیږي، خلکو نه به ډار ورک شي. همداسې به وي، اوس خو سل مصیبتونه و که نه سیرت صاحب، په عربستان سعودي کې یا په بل یو اسلامي ملک کې هلته یو عالم د ښځو تعلیم مخالف دی؟ نه. دلته ولې مخالفت کوي ځینې؟ دلته د علم مخالفت نه و، د دې طریقې د دې شیوې مخالفت و. ما بار بار ځینې مولوي صاحبان دا خبرې کړل، ما وایي د علم مخالفت مه کوئ، د دې طریقې مخالفت و کوي چې دا سمه نه ده، طریقه باید سمه شي. نو که طریقه سمه شوله هیڅ څوک به هم مخالفت ونه کړي. مننه استاد. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مہربانی ورور سیرت صاحب، ما یو درې سالور پختہ دلودلې. سیرت صاحب لومړی خدا چنل ملنګ مثال به تاسو دا ګیره او د مفتی صاحب ګیره هم وکړه، چې دا تاسو ګیره کې وخت لاندې خد ده او د مفتی صاحب ګیره کې خد نشته. دا یو بل ضرور حارث کرا نہ غیرت مسلمان مل کرا اور واٹ ما بو تو پیسے لے کے تھا ہا پہ حج تلاشی یار آیا دے حج کی کہ تے پیسے بندے اخبل اللہ کار تے زیادہ
خبل درنګ پختنا زما یو روزه لګرک دې خارېږي هغه خبر لري هغه نو خبر لري خبر خبر در امور او باورونه خبر خو ته دا یا کا مخک مشکل لري په دې خبر باندې پکاري یو نو هغه ورنده څه څه فرېډي چې زما خبر نه ماته طلاق ورکړي ته ما طلاق کوي او دې ځاتہ هغه دې کوي کا څه څه واري وتا ویلې دي ها او بل وخت کوم دا دا خذ له خاطر هغه پاتي استعمال آیا دا جائز ده یا جائز نه سمه ده خبرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکې مخې ته خو سره ځلونکو پښتنو ته ظلمي ورور پښتنه ده خلک چې کور کینو بعضی خلک عادت لري خو بخې کمی سو باسي لاندې بنین یو یا دغه برزو او څه شي څه شي دغه سره ولمنځ کې کالونه غیر الله تعالی په قران کریم کې فرمایي حدودین تکم من کل مسجد بهترین لباس تاسو د عبادت په وخت استفاده کړئ نو کپدا غلی باس کی د چت کور نه بهر هم تیشی کنه خوب کی ودی کی او کله شت نه دی کی دی کی مغرور کی دی وجن فقاوه چې د امر چې شالو سی وی نو کپ یو ټولنه کې داسې رواج چې پداس لباس کی چرته نه زی دی کی موز مغرور دی نه دی کی صحیح مناسب لباس دی واچی پاره کی دی منسوب حکمت الله وی چې هغه ګنا چې اول اسمان کې او بیا اول په اسمان کې او بیا اول په زمکه کې شو الهت سو زما په خیال دا کوم امتحان اخلي که څه چل له خو او ګنایونه خود لا به چې د علت سو علت د دې سو هغه لمړنۍ ګنا چې پسمو قسمن کې وشو هغه حسد هغه حسد د قابل او قابل د حابل او د ابلیس او د ادم علی السلام هغه حسد او حسد د پخپل د انسان خواهش پرستی نه پیدا کیږي د انسان د انانت اعجاب او کبر نه پیدا کیږي چې اوسوک ځان ته زمير راځي کی چې هم شومره دیګر نه است نو د دې وجه نه د انسان په لکه حسد پیدا کیږي د کبر او غرور په جبانه او دغه لمړنۍ ګناه و چې نتیجه د دواړو هلاکت او بل پښتنه د استاد وی تهجد وخت نن سبا نو تهجد خو پشپ کیږي او شپې چې دینو دا د تغییر په حال کې وي دا خو اسانه خبره ده تاسو زګ زمت ځان ته ورکيو هغه نقشه وګوره چې صبح صادق په صبح جوګيږي مثلا په دې ورځو کې صبح صادق تقریبا 15 د خو پورې نو هغه وخت په دم تاجود کېدل شبنم وای چې لور می پروس کال خو سره د کور نشړلې و ما هر سلور ټولې وغه ته اخیسته اوس بیرته هغه زو می راغله چې دا ز بوزم لور منځ چې زما ما هر راکې څه باید وشي نو دا خو د سه حقوقي موضوع ده د دې حل کېدل لم دې سخت ذکر چې دا ډېر آباد لري اول خدای ته چېستا لور ولید کور نه وشړله سوال ده کدا جواب معلوم شي ټول خبره معلومي خو زبدا سیوم کې به موجب ستالور شړلې وي د کورنا او محرم چاغستې وي اول خو چې هر ګناي کړی د مار د اخیسو حق نه لري که واده شوی وي نو د مار د اخیسو حق نه لري کومه ګناي کړی وي خو د طلاق د پسخ نکاح دي حق لري سیده اما د مار د اخیسو حق نه لري اوس کا دوباره غوی راضی وای چې د خزه غواړي بیرته داسي ویلې دي کنه شي نو په کار دا چې د مشکل حل شي چې دای د کور نه وری وباسلې ده مشکل څه شی وو ا مشکل باید حل شي پراتون کې باید د دې مخنیوي وشي چې مسلمان خور ته باید داسې توهین ونه شي چې هغه د کور نه وشړل شي کګم ګنای کړی خو هغه به واضح شي وای په غیبت کورنۍ خبره مهر حق دی او مهر حق دی خلاص محمد صادق وای چې ګیره تورول جرم دی د هر شاده لپاره جرم نه دی دا یو وړه موضوع ده ځین خل د ځین خاص حالات په جبانه کول شي ګیرتوره کې خدار شاده پاره نه ده ځین خاص شرایط شته بل پښتنه د مړ سلام د ژوندې وړل شي نه یو څو وفات شي بل سر ترې شي پلانکی ته سلام یې سفلانکی ته نه دا خبره سنه ده چې مړی ته چې دینو سلامونه ورکي هغه پوسټه خانه خونه ده چې سلامونه ګوړي البته دا موضوع شته چې په قبر ته ورتګ باندې سلام ده هغه جواز لري د حدیث ثابت دی چې سلام به واچي بل پښتنه د قیامت د برپا کېدونه یعنی د حشر میدان چې کله فیصله غي نه پس وشي چې جنت او دوزخ ته ځي دا غي نه مخکې قبر کې جنت شته نه په حدیث کې راځي چې کله انسان په قبر کې کی خود له شي نو که په سوال جواب کې کامیاب شي او ایمان تیر کی نو په حدیث کې راځي چې دته به د جنت یو کړکی کلاو شي چې د جنت هغه مزیدار هوا هغه خوشبوي ابد ته راشي او دته ویل شي چې دا استا زید په جنت کې ورته بو خود له شي دا غي نه لوسته بدل کی چې ودشه بیا به خوب باندې ته سوچي د قیامت ورځ قائم شي کرزی ورور پختنی ترازو ګیره کې وي خطه چول څنګه دي زما ګیره مثال ورک زه خود خطه چول په مطلب پوینه شوم چې مطلب څه شي دی خو ګیره اصلاح کول شرعاً جواز دی
بعض خلکو داسې ګیره پریخي سیرت صاحب چې اګیره چې وګورم بس د بل چا په مړتیا به ششاره داسې ګیره خو نه پرېږدم. ګیره داسې جوړول پکار دي منظمه ښایسته برابره چې هغه یو منظمه ښکاره شي، هغه انساني چهره پکې معلومه شي، کچې ځینې وېښتانې بهاره خوا دوی خوتې راوتي هغه برابر کې قیچي کې منظمه ګیره برابره کې. زمون خلک یو تعداد داسې دي چې شاید د علم کمواله دی، دلته د علم مازیګر دی، علم نشته، فکر کوي چې یو وېښته د ګیر نه چا کټ که بس دا کافر شو، کافر هم نه کافر و دا ورته جرم ښکاري. داسې حال کې داسې نه ده. اشرف علي تانوي رحمه الله د دې نړۍ مجدد هغه ته ویل کېږي، هغه لیکلي دي چې د ګیرې اصلاح کول او برابرول، منظمه برابرول دا صحیح کار دی. ځینې خلکو ګیره پرېښې، سیرت صاحب حتی سپینه شوي هم وي ګیره، خو چې وی ګوري بس داسې معلومیږي چې ډېره خیرنه او چټلی، نو داسې ګیره خو زما په خیلي ثواب هم نه دی. نو دا خبره صحیح نه ده، منظمه برابرول په کار دي، خو د قبضې نه باید کمه نه شي. مننه استاد رازو، پوښتنې لږ ډېرې دي او وخت کم دی. دا وایي چې ورور مې خارج کې دی، پیسې رالیږي هلته مزدوري کوي، چې مور مې په حج ته لاړه شي، په دې پیسو حج کېږي؟ نو که چېرته هغه حلال کاروبار کوي هلته مشکل پکې نشته. بله پوښتنه، د ورور مې ډېر زیات غوسه کېږي او ښځې ته څو ځل طلاق ویلی دی. نو معلومیږي چې صرف غوسه لري، لیونی خو به نه وي. که چېرته صرف غوسه لري، عادي غوسه ده، نو په دې سره طلاق واقع کېږي. اما که اعصاب خراب وي نو خو لیونی دی، د لیونی خو بیا نه واقع کېږي، اما عادي غوسه باندې طلاق واقع. مننه استاد، دا چې د خپرونې د پای شپې دي، له تاسو مننه. کور مو ودان. ګران لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ، تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې مو په لوی او مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.